قدر منو لیدونکو په همدې موضوع کې تم کېږي او بحث لرو. سره په بحث کې د سکایپ د کرخې لارې د سیاسي چارو شنونکی سید اکبر آغا له موږ سره یو ځای شوی دی. آغا صاحب سلامونه، ستړی مه شئ. کله چې آغا صاحب په افغانستان کې اسلامي امارت واک ته ورسېدل، نو بیا په پاکستان کې د افغان کډوالو د نیولو، وهلو او ټکولو او بیا د بندي کولو لړۍ یو ځلې چټکه سوله. فکر کوئ لامل یې څه دی؟ ولې پاکستان اسلام آباد دغه ډول یو سیاست یې د کابل پر وړاندې غوره کړ؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دلته څو خبرې اوریدونکو ته وایي. دلته زما فکر باندې څو خبرې دي. یو که سړی وګوري د خلکو بچانول او د دوی مال ګرځول، سرایونه یې ګرځول یا سرایونه خرابول، دا ټول هغه شیان دي چې په افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت چې هغه مناسب دا و چې دوی دواړه تر مابین د دیوالي راغلي وای او د دې په مابین کې یوه اندازه متاسفانه چې بعد راوختي. بل که وګورو ښه به دا وایي چې دا موضوع د مهاجرینو دا په دوو شیانو باندې حل کېدل. یوه طریقه یې دا وه چې د افغانستان حکومت، د پاکستان حکومت او ملل متحد والا هغه خلک چې هغه د مهاجرینو په طرف کې یو دغه دي کار کوي، هغه خلک سره کښېنستلي وای، د مهاجرینو د را ایستلو پریکړه یې کړې وای، طریقه یې ورته جوړه کړې وای، نو دغه مهاجرین به خپل کورو ته په عزت باندې راغلي وای. د پاکستان او د افغانستان ترمنځ به دغسې یو بعد و لېروالی نه راتلی لکه نن چې موږ ته چې ګورو، ځکه چې دا ملکونه چې دي دا یو د بله سره محتاج دي. دا ملکونه چې دي لسانی یووالي سره لري، قومي یووالي سره لري اکثره. نو دا دریمه خبره دا ده چې دوهمه خبره دا ده چې که داسې نه کېده رای یو منتخب حکومت ته بیا سپارلی وای چې دا خبره خو د دې لنډمهالي حکومت هم نه ده. د مهاجرینو موضوع خو ډېره غټه موضوع ده چې دا لنډمهالي حکومت دا کار کوي. نو د دې څه دي چې معلومېږي چې دا د نورو شیانو په مثل لکه دلته چې خارجان افغانستان په باب باندې حربي مستعملوي، دا به هم د هغه خلکو په شکل باندې یو شکل وي. بل چا به دا خبره پاکستانیان ته کړې وي چې دا کار وکړي چې افغانستان حکومت په دې کې بدنامه شي. خو دا پاکستان په دې باور دی، بل آغا صاحب پاکستان په دې باور دی چې پاکستان خپل حکومت د کډوالو په نړیوال کنوانسیون کې عضویت نه لري. او دوی هم زیاته کړې ده چې دغه افغان کډوال چې هلته اوسېدل دوی په غیر قانوني توګه اوسېدل، او اوس چې په افغانستان کې جګړه پای ته رسېدلې ده دوی باید خپل کور ته ستانه شي او دوی حق ده چې له خپلې خاورې څخه دا کسان وباسي. دغه دلایل د منلو وړ دي؟ نو که سړی دې ته وګوري، یو وخت کې داسې وو چې پاکستان ته به موږ دا لڅه کوي چې کډوال به تلل او نه بیې شناخته کار درلودې، نه بیې ماجر کار درلودې، نه بیې پاسپورټ درلودې، نه بیې ویزه درلوده. علاوه پر دې باندې زه خپله د دې شاهد یم، دا کار موږ هم کړی دی چې تلو به پاکستان ته موټران به مو بېوله سیده به تلو کوټې ته وتلو پېښور ته خپل موټران به راسره وه، نه بیې کاغذ درلودې، نه بیې اجازه خط درلودې. و البته اوسنی حالات که سړی وګوري دا مهاجر یوازې داسې دغه کړله مخته کړله، اوس بیا دوی وایي و پلانکۍ کاغذ نه لري و پلانکۍ بې اجازې راغلي دي، بې مشورې راغلي دي. خو زه دغه وایم چې دا بې دغه تللي دي، بې اجازې تللي دي، بې جوازه تللي دي، بې ویزې تللي دي. د دغه په باب باندې به دوی کښېنستلي وای، د دغه د رالیږلو دپاره یې طریقه او لار جوړه کړې وای، په ځای د دې چې بندیانه یې بند کړي. اکثره هغه خلک دا اوس چې راخلل شوي دي چې ټوله بېوزلي خلک دي او مسکینان بېچارهګان خلک دي، هغه خلک چې هغه تجارت لري پاکستان ته ګټه رسېږي، هغه خلک چې دي تر اوسه پاکستان کې دي او هغه نه د پاکستان څخه پاکستان ورته ویل دي چې ولاړ شي او نه به د پاکستانه راغلي دي، هغه هلته ناست دي. نو زه خپله دا وایم چې ښه خبره به دا وایي چې دغه بېوزلي مسکینان د دغو خلکو په باب باندې ملل متحد یا او د افغانستان حکومت، د پاکستان حکومت پریکړه کړې وای، هغه د پریکړې مطابق دوی افغانستان ته راغلي وای، یا یې منتخب حکومت ته پرېښي وای چې منتخب حکومت پای هغه منتخب حکومت دا کار کړی وای، دا به ډېره ښه خبره وای. ډېره زیاته مننه، په خیر او سلامت اوسئ آغا صاحب. انشاءالله چې فرصت بیا هم درته راګرځو وضو یوې ناستې ته. ډېره زیاته مننه. قدرمنو لیدونکو، ستاسو پام راړوم د ملي دفاع وزارت د کورنیو چارو وزارت او د استخباراتو د لوی ریاست ګډ مطبوعاتي غونډې ته چې د امنیتي لاسته راوړنو په تړاو دي. په دې کنفرانس کې په اوله کې ملي دفاع وزیر خبرې کوي. والتوکل والیقین
وعلى من حذى حذوهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين وبعد. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأجود الناس وأشجع الناس. قال: وقد فزع أهل المدينة ليلة سمعوا صوتا. قال: فتلقاهم النبي صلى الله عليه وسلم على فرس لأبي طلحة عرى وهو متقلد سيفه، فقال: لم تراعوا لم تراعوا. رواه البخاري. الحمد لله ثم الحمد لله. دير دخوشي زايدي چه هواد مخبلواک او لسر تاسری امنیت څخه برخمن دی. د اشغال او فساد ټولې ناخوالی او د واک جزیرې له منځه تللي. تعالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی له لوري عمومي عفو د اخوت کمسارې فضا رامنځته کړې ده. د ملي اقتصاد د ودې او زوریدلی اولس د شیرازی لپاره د ډاډمن امنیت له برکته ستر اقتصادي ملي پروژې پیل شوي او تر کار لاندې دي. قانون حاکم دی، شرعي عدالت تطبیق شوی او ټول د عدالت پر وړاندې یو برابر دي. د هیواد ټول وګړي له خپلو حقوقو برخمن دي. د جرائم مخه نیول سوې، امنیتي او دفاعي ځواکونه مو اسلامي او ملي لوړ روحیه لري، سره له دې چې یاد حقایق د لمر په څیر روښانه دي او له هیچا څخه پټ نه دي. خو د لا زیات اطمینان لپاره غواړم د ملي امنیت د ساتنې په برخه کې د افغانستان د اسلامي امارت د سیاست او د افغانستان د رښتینې امنیتي وضعیت په اړه په دې حساسه زماني مقطع کې لنډ معلومات وړاندې کړم. په دوحه کې د اشغال د خاتمې په تړون کې چې کوم تعهد د افغانستان د اسلامي امارت له لوري د نورو په خلاف د افغانستان د خاورې د نه استعمال په اړه ترسره سوی، موږ په خپل تعهد ولاړ یو. کله به هم چاته اجازه ورنکړو چې افغانستان د نورو په خلاف وکاروي، او نه به چاته اجازه ورکړو چې د افغانانو له مجبوریتونو استفاده وکړي او افغان ځوانان د نورو په خلاف وکاروي. په دې اړه ټول لازم وقایوي تدابیر نیول سوي دي. موږ د هیچا په خلاف د تعدا اراده نه لرو او نه د چا تعدا منو. دلته غواړم یو څه ته اشاره وکړم، او هغه دا چې په سیمه کې له افغانستان څخه د تشویشونو ایجاد لپاره د ځینو مغریزو داخلي او خارجي کړیو له لورې هڅې روانې دي. غواړي د سیمې او نړۍ هیوادونو ته له افغانستان څخه تشویشونه ایجاد کړي. د کاذبو اطلاعاتو تولید اوس د دې مغریزو کړیو یو کاروبار او تجارت ګرځېدلی دی. غواړي له دې لارې سیاسي او مادي امتیازات او خپل شوم اهداف لاسته راوړي. دا مغریزې کړۍ د کاذبو اطلاعاتو په تولید کې ډېر مهارت لري. موږ د کاذبو اطلاعاتو د تولید دا کړۍ ښې پېژنو. متاسفانه ملګري ملتونه او په خاصه توګه د امنیت شورا د دې کاذبو اطلاعاتو ښکار شوې. نو د سیمې او نړۍ هیوادونه باید د افغانستان د امنیتي وضعیت په اړه په داسې کاذبو راپورونو باور ونه کړي. زموږ د تفاهم لارې د هر چا پر مخ خلاصې دي. کولای سي د هر ډول تشویش په اړه ځانونه مطمئن کړي. لله الحمد، در افغانستان امنیت سرتاسری تامین است.
واقعات حلقات شرير وفتنة قران در این دوازدما در مقایسة با دوازدما گزشتا 90% کاهش یافت است. فتنة قران شرير كي قبل از فتحة ودر وقت اشغال وفساد توسط مجاهدين در اطراف واكناف بعضی از ولایتها سرکوب شده و شکست خوردن، در شهرها جابجا شدن و شبکه ها و مراکز خیش را به شهرها انتقال دادن. در اینجا همچون مهمانان در جاهای مشخصی اداره گذشته نگهداری می شدند. بعد از خط و پایان اشغال و فساد تقریبا همه سرکوب شدند. شبکه های عملیاتیشان از بین رفته، رهبران و طراحان حمله های خونین و مسئولین شبکه های تخریبی آنان یا کشته شده و یا بازداشت شده اند. پا افغانستان که داعشان و دا وجود او فعالیتون و پاره چی کمی لمبالغه دکی ارزیابی احسایی او ارقام ورکول کیجی دا طول ده هغو کاذب و اطلاعات پا اساس دی چی ما مخی ورته اشاره وکړه. اصلا دا پروژه په افغانستان کې هیڅ ریشه او نتیجه نه لري. د دې پروژې جوړونکي او تمویلونکي نور باید دا حقیقت درک کړي. واک ته د اسلامي امارت له رسېدو وروسته چې په افغانستان کې کوم بریدونه په مساجدو، خانقاوو، دیني علمای کرامو او د ولسي وګړو په اجتماعاتو ترسره سوي، په هغو ټولو کې له بهرنیو اطباعو په ځانګړې توګه د تاجکستان هیواد له اطباعو څخه کار اخیستل سوی. لسګونه تاجکستاني اطباع زموږ د امنیتي ځواکونو د عملیاتو په پایله کې وژل سوي او لسګونه نور یې ژوندي نیول سوي. همدغه راز په دوهمه درجه کې د زیاتو بریدونو په تنظیم کې پاکستاني اطباع ښکیل وو. له شلو زیات پاکستاني وګړي زموږ د امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې وژل سوي او سلګونه نور یې ژوندي نیول سوي دي. موږ له هغو هیوادونو څخه چې بهرني شریر عناصر د دوی له لارې افغانستان ته راداخلیږي په کلکه غواړو چې خپل زمینی او هوایي سرحدات په جدي توګه کنټرول کړي او پرې نه ږدي چې افغانستان ته د دوی له لارې شریر عناصر راداخل شي. د شر او فساد په اړه باید دومره ووایم چې د هغوی حضور یوازې په مجازي نړۍ کې دی او په افغانستان کې هیڅ د پښې ایښودلو ځای نه لري. دوی نشي کولای چې افغانان یو ځل بیا تیر باسي. دوی باید د عمومي عفي له ستر فرصت څخه استفاده وکړي او پرې نه ږدي چې نور هیوادونه یې د نیابتي او اجیرو جنګیالیو په توګه وکاروي. په پورتنیو لاسته راوړنو سربیره د اسلامي امارت امنیتي ارګانونه په نورو برخو کې هم لاسته راوړنې لري چې غواړم په لنډه توګه یې معلومات وړاندې کړم. د اختطافچیانو یا سړي تښتونکو هغه ټولې شبکې ماتې سوي چې د اشغال او فساد په دوره کې رامنځته سوي وې او زورواکانو د ملي سوداګرو او شتمنو افغانانو د لوټلو لپاره کارولې. واک ته د اسلامي امارت له رسېدو وروسته د هغې جدي مبارزې په پایله کې چې د اختطافګرو پر ضد ترسره سوې سلګونه اختطافګر نیول سوي او وژل سوي دي. د دوی له ناولو منګولو له 200 څخه زیات افغانان ژغورل سوي دي. یوازې او یوازې په تیرو 12 میاشتو کې سلګونه اختطافګر نیول سوي او تر 15 تنو پورې د امنیتي ځواکونو په ځانګړو عملیاتو کې وژل سوي دي او د دوی له منګولو څخه تر 50 پورې هیوادوال را آزاد سوي دي. اوس موږ په افغانستان کې د اختطاف کومې د پام وړ پېښې یا قضیې نه لرو او د اختطاف د جرم کچه تقریبا 0 ته راکښته سوې. ملي سوداګر او شتمن افغانان چې د اختطافګرو مهم اهداف وو باید ډاډه واوسېږي. برعلاوه اختطافګران باندهای اجرتي و دزدان مسلح که در دوران اشغال و فساد بمیان آمده بودن از سوی زورمندان اداره قبلی بر ضد حریفانشان استفاده می شدن از بین رفتند. در دوازده ماه
صدها تن از دزدان مسلح و غیر مسلح بازداشت شدند بازداشت و یک تعداد آنان در نتیجه عملیات نیروهای امنیتی کشته شدند در مقایسه با 12 مای گذشته گرافی سرقت‌های مسلحانه و غیر مسلحانه به گونه چشمگیری کاهش یافته است د افغانستان په داخل او له افغانستان څخه بهر د وسلو د قاچاق د مخنیوي په برخه کې اسلامي امارت ډیر کار کړی په تیرو دوو کلونو کې ګڼ شمیر قاچاقبران نیول شوي او په زیات شمیر وسله له نامسولو کسانو څخه راټوله شوې ده د دې ترڅنګ د وسلو د ګرځولو لپاره ځانګړي طرزالعملونه جوړ شوي دي هیڅوک نشي کولی چې په غیر قانوني توګه وسله وګرځوي په افغانستان کې د تیری ادارې څخه د پاتې وسلو مهماتو او پوځي وسایلو په اړه غواړم ووایم چې هغه ټول خوندي دي په مسؤولو لاسونو کې دي او د خوندیتوب لپاره یې زیات اقدامات ترسره شوي دي او په خپلو ارګانونو کې ثبت شوي دي او تر څنګ یې یو مستقل کمیسون ایجاد شوی چې په عمومي توګه دغه ټول وسایل له ځان سره ثبت او خوندیتوب یې تضمینوي دا کمیسون ټول هغه وسله مهمات او د شپې دوربینونه او نور وسایل هم له ځان سره ثبتوي کوم چې له فتح مخکې د اسلامي امارت مجاهدینو له ځان سره درلودل ځینې جهتونه چې ځینو ډلو ته د وسلو د لاسته ورتلو ادعاوې کوي دا ادعاوې یې بالکل له حقیقته لیرې او محض پروپاګند دي په تیرو څلور نیمو لسیزو کې په سیمه کې د وسلو د قاچاق او سوداګرۍ ستر کاروبار روان اوس هم په ځینو ګاونډیو هیوادونو کې د دې وسلو د تولید قاچاق او پلور ستر مرکزونه وجود لري همدغه راز د قیمتي ډبرو تاریخي اثارو چارتراشو او خارجي اسعارو د قاچاق د مخنیوي په برخه کې په تیرو دولسو میاشتو کې امنیتي ځواکونه زیاتې لاسته راوړنې لري او د قاچاق مخه یې په سل کې نه نوي فیصده نیولې ده د عالي قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د فرمان په اساس چې د مخدره موادو د کښت او قاچاق په د ممنوعیت په اړه صادر شوی دی امنیتي ځواکونو له لوري دا فرمان په ډیر ښه شکل باندې تطبیق شوی د مخدره موادو د کښت او قاچاق مخنیوی شوی اته زره دوه سوه دوه اتیا مزنونین د مخدره موادو له پدیدې سره د تړاو په تور نیول شوي د مخدره موادو د پروسس اته سوه څلور دېرش کارخانې څلور زره څلور سوه دوه اویا ټنه نشیي توکي د الکولي مشروباتو د تولید اووه پنځوس کارخانې د نشیي ټابلیټونو د تولید دوه ویشت کارخانې او نه لکه یو پنځوس زره اته سوه شپاړس نشیي ټابلیټونه د امنیتي ځواکونو له لوري له منځه وړل شوي دي همدارنګه دیارلس زره نهه سوه څلور هکټاره ځمکه چې کوکنار پرې کرل شوي وو له کوکنارو څخه پاکه شوې او کوکنار له منځه وړل شوي دي د دې تر څنګ له لارو او کوڅو څخه د مخدره موادو پنځه نوي زره دوه سوه پنځه معتادین راټول شوي او معالجه یې سرته رسېدلې او په راتلونکي کې پلان لرو چې د کوکنارو د قاچاق او کښت مخه په بشپړ توګه ونیسو متاسفانه د نړۍ هیوادونه او سازمانونه چې د کوکنارو د کښت او قاچاق د مخنیوي لپاره پریمانه بودیجه په لاس کې لري له افغانانو سره یې تر اوسه د بدیل معیشیت په برخه کې هیڅ ډول د پام وړ مرسته نه ده کړې او په دې برخه کې له دوه ګونې چلند څخه کار اخلي افغانستان د شلو ولایتونو او نوي ولسوالیو له لارې د شپږو هیوادونو سره سرحد او له فرضي کرښې سره سریښ دی په اووه دېرشو کمپونو کې شاوخوا درو شپېته کنډکونه یو سلو اته بیزونه او شپږ سوه پوستې له ټولو امکاناتو وسایلو او تجهیزاتو سره د امنیتي ننګونو پر وړاندې د مبارزې لپاره په مناسبو
او مورد نظر سیمو کې فعال او جوړی شوی دي. د دې اقداماتو په برکت زموږ رسمي او غیر رسمي پولي تر ډیره بریده خوندي شوی دي. په افغانستان کې د افغانستان اسلامي امارت امنیتي او دفاعي ځواکونه د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی للوري اعلان شوی عمومي عفته کلک متعهد دي. په تیرو دولسو میاشتو کې موږ له عمومي عفې څخه د تخلف هیڅ مورد نه لرو. ځینې مغریزې کړي چې په دې اړه کوم موارد تبلیغوي دا هیڅ حقیقت نه لري. دا یوازې زموږ په ټولنه کې د بې باورۍ د رامنځته کولو او د ځوانانو د تیر باسولو لپاره دي. دا موارد زیاتره څېړل شوي د شخصي دښمنیو پایلې دي او په محاکمو کې یې دوسیې تر تعقیب لاندې دي. الحمدلله د اسلامي امارت د امنیتي او دفاعي ځواکونو د ستړیاوو او هڅو په برکت د افغانستان د ټولو وګړو ټول هغه حقوق چې اسلامي شریعت ورکړي خوندي دي او امنیت یې تامین دي. د لږکیو په حقوقو د تیری په اړه چې کوم تبلیغات کېږي دا هیڅ حقیقت نه لري. ځینې مغریزې کړي چې خپله د داسې تیریو سابقه لري. دا تبلیغات یوازې د نورو په اشاره د خپلو شومو اهدافو د لاسته راوړلو لپاره کوي. د امنیتي ځواکونو په ځانګړې توګه د پولیسو مسلکیتوب ته زیات پام سو. د نظامي امنیتي مسلکي زده کړو ټول مراکز فعال دي. په نصاب کې د عصر د مقتضا مطابق ځینې تعدیلات راوستل سوي. تر ډیره حده اوس د امنیتي ځواکونو چلند مسلکي سوی. په دې برخه کې غواړم یو تشویش چې کله یې ځینې مغرض نړیوال سازمانونه په ځینو نړیوالو غونډو کې ایجادوي وضاحت ورکړم. هغه دا چې زموږ د امنیتي ځواکونو ټول هغه اقدامات چې د جرائمو د مخنیوي په اړه یې پورته کوي دا چې زموږ د جرائمو د مخنیوي په اړه چې کوم اقدامات ترسره کوي د اسلامي شریعت په اساس جوړ شوو قوانینو فرمانونو او حکمونو له مخې ترسره کیږي. موږ هیڅ ډول غیر قانوني گرفتاری نه لرو او غیر قانوني زندانونه شتون نه لري. د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د ځانګړي فرمان له مخې د مزنونینو تعذیب او شکنجه او په توقیف کې د محکمې له حکم پرته له خپلې ټاکلې مودې څخه زیات ساتل په مطلق ډول بند دي. بندیانو ته د تحقیقاتو په دوران کې هیڅ ډول جسمي او روحي تعذیب نه ورکول کیږي. هر چا چې د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی له فرمان څخه تخلف کړی فورا نیول سوی او مجازات سوی. په دې اړه په تیرو دولسو میاشتو کې لسګونه متخلفین نیول سوي او مجازات سوي. د یادونې وړ ده چې له فرامینو حکمونو او قوانینو څخه د سرغړونې د مواردو د څېړنې او سرغړونکو ته د مجازات لپاره ځانګړي نظامي محاکم او د تعقیب او نظارت لپاره یې ځانګړې اداره رامنځته سوې او په امنیتي او دفاعي ارګانونو کې ځانګړي تشکیلات هم د دې لپاره وجود لري. د دوی دروازې د هر چا پر مخ خلاصې او له هر چا سره چې زیاتی کیږي په ډېره اسانۍ سره کولای شي د یادو تشکیلاتو له لارې د خپل حق غوښتنه وکړي. په تیرو دولسو میاشتو کې یا تر هغه مخکې د طبیعي پیښو پر مهال امنیتي او دفاعي ځواکونه په سرعت سره د پیښو ځای ته رسېدلي او له خپلو زمینی او هوایي امکاناتو یې کار اخیست او په اغیزمنه توګه یې د ژغورنې عملیات ترسره کړي. تر څنګ یې له متضرره هیوادوالو سره له خپلو معاشاتو نقدي مالي مرستې هم سرته رسولي. بیلګه یې په هرات کې د زلزلې ځپلو سره د ژغورنې عملیات
او د دوی سره لسګونه میلیونه افغاني مالی نقدي مرستي همدغه راز امنیتی او دفاعي ځواکونه هیواد ته په اجباري ډول د راستنېدونکو افغان مهاجرینو د انتقال او ځای پر ځای کولو په برخه کې د مهاجرینو ستونزو ته د رسیدو د عالي کمیسون په چوکاټ کې زیاته مرسته کړې او له خپلو ټولو امکاناتو څخه کار اخیستی او د دوی د امنیت لپاره فوق العاده امنیتي اجراءات پلانونه جوړ او عملي کړي دي. برای اخراج افراد مفسد از صف امارت اسلامی در 12 ماه گذشته بسیار زیاد کار صورت گرفته است. افرادی که با مهارت های خاص در صف امارت اسلامی جابجا شده بودند و سبب ایجاد بی اعتمادی میان دولت و رعیت می شدند اخراج شده و بالای کسانی که هنوز باقی ماندن کار جریان دارد. امارت اسلامی متعهد است که در صف خود کسانی را اجازه ندهد که سبب آزار و اذیت مردم و رعیت می شوند. در سرتاسری امنیت د ټینګښت او د امنیتی ځواکونو پورتنی لاسته راوړنې د اسلامي شریعت د بشپړ تطبیق او حکم بما انزل الله برکت دی. په تیرو دولسو میاشتو کې د اسلامي امارت د شرعي محاکمو له لوري په ټولیز ډول له شپږ څلوېښت زره څخه زیاتې جزایي دوسیې حل او فصل شوي. له دې جملې څخه دیرش زره درې سوه اووه څلوېښت قضیې جنایي ملکي، دوله زره یو سلو نه اتیا قضیې د عامه امنیت او اداري فساد، او څلور زره دوه سوه یو شپېته قضیې د نظامي منصوبینو اړوند. په دې ټولو قضیو کې د اسلامي شریعت په اساس حکمونه صادر او فیصلې ترسره شوي دي او زرګونه مجرمین مجازات شوي دي. د افغانستان مسلمان ملت او د اسلامي امارت ټول مجاهدین باید مطمئن واوسیږي. موږ به کله هم د اسلامي شریعت په تطبیق کې نه غفلت وکړو او نه به په بغیر ما انزل الله حکم وکړو. زموږ په داخلي او خارجي سیاست کې دوستي او دښمني د اسلامي شریعت د لارښوونو له مخې ده. موږ د امنیت د ټینګښت په برخه کې د خپل مجاهد ولس له همکاري څخه مننه کوو او ستایو یې او ترې غواړو چې د ناوړه امنیتي پیښو د مخنیوي په موخه له خپلو امنیتي ځواکونو سره لا ډېره مرسته وکړي او خپل شرعي او ملي مسؤلیت ادا کړي. نیروهای امنیتی در تمام نقاط کشور به دشمن فرصت هیچ گونه تحرک را نمیدهند. نظر به آیات صریح قرآن کریم، احادیث مبارکه، فیصله و فتوای هزاران تن از علمای کرام، هر گونه حرکت نظامی بر علیه نظام اسلامی بغاوت شمرده می شود و هر آن کسی که بر علیه نظام اسلامی بغاوت کند، مجاهدین ما متحد هستند که آنها را از بین ببرند. د افغانستان د اسلامي امارت امنیتي کمیسون له خپلو ټولو امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه مننه کوي چې د اسلامي شرعي نظام د راوستلو، ساتلو او د ګرانو هیوادوالو ته د ډاډمن امنیت د تامین په برخه کې یې له هیڅ ډول ستړیا او سرشندنې څخه دریغ نه دی کړی. تاسو زموږ اتلان یاست. تاسو ټول اسلامي امت او مجاهد ولس ته ویاړ ور په برخه کړ. موږ پر تاسو ویاړو. الله دې تل تاسو ژوندي او سرلوړي لري. په پای کې غواړم د اسلامي امت د ستر مشترک غم او درد په اړه د افغانستان د اسلامي امارت او د افغانستان د مجاهد ولس په استازولۍ خپل ژوره خواخوږي او خپل د زړه درد وړاندې کړم. په غزه کې چې د غاصبو اسرائیلو له لوري کوم ظلم، وحشت او قتل عام روان دي، دا د نړۍ په تاریخ کې کمساری دي. موږ دا ظلم او وحشت په تر ټولو کلکو ټکو
غندو په ټولو اسلامي هیوادونو او مسلمانانو غږ کوو چې د دې ظلم او وحشت پر وړاندې په قوت خپل غږ پورته کړي. د افغانستان اسلامي امارت د فلسطین قضیه د ټول اسلامي امت قضیه ګڼي، د فلسطینیانو د ازادۍ د برحق داعیې ملاتړ کوي او په اوسني ستر غم او درد کې د غزې له مسلمانانو سره خپل ځان شریک ګڼي. د غاصبو اسرائیلو هغو ملاتړو ته چې د بشر د حقوقو تش په نامه شعارونه یې ورکول په ډاګه کوو چې ستاسو اوسنی سیاست د غزې د مسلمانانو په حق کې له دوه مخیتوب او ظلم څخه ډک دی. تاسو باید له دې ناوړه سیاستونو څخه لاس واخلي او له بشریت سره دا کلکه دښمني پرېږدي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. شکر فراوان از مولوی محمد یعقوب مجاهد، سرپرست وزارت دفاع ملی و رئیس کمیسیون امنیتی و تصفیه امارت اسلامی افغانستان. حالا شاید هم سوالاتی که دوستان داشتن، رسانه های داخلی و بین‌المللی داشتن، با قرائت متن کنفرانس حل شده باشه. باز هم اگر کسی سوال داره وقت میتیم، خیلی وقت کم داریم، فقط از هر رسانه یک الی دو سوال میگیریم. انشالله که با در نظر داشت وقت سوالاتی که دوستان دارن مطرح بکنن. تولو نیوز، سلام. سلامونه، وخت ټولو په خیر. زما دوه پوښتنې دي. یوه پوښتنه دا چې داسې ویل کېږي چې د دفاع سرپرست وزیر په نږدې راتلونکي کې پاکستان ته سفر لري، که په دې تړاو باندې معلومات راکړي چې که ځي موخه چې ده او څنګه ځي. او د دې تر څنګ دوهمه پوښتنه دا ده چې که څه هم په راپور کې یادونه وشوه چې د داعش پر وړاندې باندې مبارزه شوې ده، او خدا ونه شي چې په دغه د اسلامي امارت بیا راتګ نه تر اوسه پورې څومره مرکزونه له منځه تللي دي، او د دې تر څنګ څومره کسان نیول شوي دي، او د دې تر څنګ څومره کسان کوتوتر مطرح وکړي. فکر کوم سوال دومتان در څه جواب شو. باز هم سر سوالتان مې کوم کس دیگه سوال دره، کوم رسانه دیگه به او دوستمو که داخل نشستن خودتان معرفی بکنین. سوالتان بسیار تشکر از اینکه فرصت دادین. وزیر صاحب، من داود هستم، خبرنگار سلام وطندار. شما در مورد دستاوردهای امنیتی نیروهای امنیتی امارت اسلامی گفتین. من میخوایم در مورد برنامه های پیشرو هم کمی اشاره بکنیم، ای که در قسمت تجهیز بهتر و مسلکی سازی بهتر نیروهای امارت اسلامی چه پلان های روی دست دارین، و ای که برخی از نگرانی های وجود داره سلاح‌های نیروهای امارت اسلامی با گذشت زمان ممکن است استهلاک شود، برای جلوگیری از این و خریداری سلاح‌های تازه و تجهیز بیشتر نیروهای امارت اسلامی برنامه های شما چی است؟ بسیار تشکر. یک سوال دیگه میگیریم وسطی طرف. تشکر. من محمد اسلام بهنوش هستم، خبرنگار تلویزیون تمدن. در روزهای گذشته وزارت دفاع ملی یک اعلامیه را نشر کرد که پارچه های از اعدادهای تجسسی را از ولسوالی مساقله هلمند کشف و ضبط کرده، یا از دوران حکومت گذشته بوده یا تازه جابجایی را داشته و مربوط کدام کشور می شده این پهباد جاسوسی؟ تشکر. جزاکم الله خیر. کسی را بسم الله الرحمن الرحیم. اول ورور سوال په جواب کې بووایو چې پاکستان ته زما د سفر په اړه تر اوسه هیڅ بحث نه دی مطرح شوی او په دې اړه موږ معلومات نه لرو. او دومه خبره د داعشانو د کره شمېرو د دوی د پټنځایونو د منځه وړلو لپاره کولی سي تاسو د ملي امنیت یا استخباراتو لوی ریاست د ویان یا د ملي دفاع وزارت او کورنیو چارو وزارت د ویاندایانو سره تفصیلی بحث ولري، او هغوی تاسو ته تفصیلي معلومات درکړي. ټول تفصیلي معلومات وجود او شواهد شته. کوم سوال چې شو؟ ما
په دې اړه په راپور کې هم یادونه وسوله موږ اراده لرو یعنی د ځواکونو کمیټه دی کدی پای د مسلکیتوب په اړه د تجهیز په اړه او د سلاو د خوندیتوب او نظامي وسایطو د خوندیتوب په اړه لوی لوی پلانونه لرو ان شاء الله چې په دې برخه کې هیڅ ډول تشویش باید څوک ونه کړي او د پرمختګ لپاره هم ان شاء الله کار روان دی تاروچ کوم پروژات په هلمند کې مندرسي وو په دې اړه تحقیق روان دي ابتدایي معلومات دا دي چې دا د دا چاره تر سره شوی البته دا یقیني نه ده په دې اړه به موږ درسته است دوستان که شما سوال دارین از کدام رسانه خود معرفی بکنین کوتاه سوال چه بکنین وقت کم است سلامونه اونی که هیل زیارمل هوتکی ژوندون خبریال وزیر سه محترم که څه هم تاسو په خپلو خبرو کې ویلې چې په افغانستان کې د ورانکار کړنو په تور پاکستانی او تاجکی ادبا نیول شوي ولې خو همدغه تاجکی او پاکستانی ادبا چې نیول شوي همدغه تاجکستان او پاکستان بیا غواړي چې د نړۍ په سطح د افغانستان انځور په شکل وړاندې کړي چې په افغانستان کې ګواکې ناامني ده او دلته ځینې ډلې شتون لري ستاسو ځواب به څه وي د افغانستان د دفاع په خاطر ډېره مننه کوروه ده از دوستم بسم الله الرحمن الرحیم شاه سادات خبریال یو څه موارد پات شول چې تاسو اشاره وسی پاکستان لکه چې اسلامي امارات واګه تر لاسه کړای دی هر بریټ پر افغان حکومت شي دوی ویل دی چې په تیر دونی مو کلن رئیس دونه افغانان په چی چی پی یا په ترګریزو بریډونو کې خیل دی او تورن دی ولی پاکستان د افغانستان پر وړاندې سیاست بدل کړی او پاکستان د افغان حکومت څخه څه غواړي او د جی جی پي کسان هغه واقعا په افغانستان کې شتون لري او مرکزونه ستاو که څنګه بعدن برمیگردیم سوالات جواب بدیم تاجیکستانی او په پاکستانی اتباع چې دلته نیول شوي دي یا په بریدونو کې ښکېل وه یا د بریدونو په تنظیم کې په دې اړه شواهد وجود لري البته دا نه وایو چې په دې کې به د هغوی حکومتونه هم ښکېل وي او یا نه البته دا یو حقیقت دی په هر صورت او پات شواهد وجود لري البته موږ دا نه وایو چې په دې کې به د هغوی حکومتونه هم ښکېل وي او یا نه البته دا یو حقیقت دی په هر صورت او پاتاسو دوی چې دا ادعاوی کوي زموږ په مقابل کې دا باید د دوی څخه پوښتنه وشي چې دوی ولې داسې کړنې ترسره کوي او داسې څه کوي چې هغه د هیڅ هیواد په ګټه هم نه دي سوال فکر کنم هر دوره سنو جواب شد شما سوال بید دیگه کسی سوال نداره؟ دا جواب شد دی پاکستان سوال تن ببخشید چې دا کوي زکه چې باید جواب څه ځکه پاکستان هر چارواکي دی دا کوي په افغانستان کې چې ټي پی مرکزونه فعال دي که فعال دي پاکستان ول د افغانستان پر وړاندې دغه سیاست لوبي او پاکستان افغان حکومت څخه څه غواړي بل دا چې سورج مخ کې د کورنۍ چارو وزارت ویل ستر 15 درس پوری دوی ټي پی غړي نیول شي او واقعا چې ټي پی غړي په افغانستان کې نیول شي او څنګه ټي ټي پی مرکزونه چې دلته موجود دي او په اړه دوی ادعا کوي دا موږ ردوو او دا چې په دې اړه دوی زموږ په مقابل کې یا د افغانستان په مقابل کې کومې ادعاوې لري دا بې ځایه بې اساسه دي او دا چې ولې یې کوي دا پوښتنه باید دوی ځواب کړي بسیار تشکر جزاکم الله خیر کسی را وقت ما هم تمام است انشاءالله دیگه به خداوند یکتا و یگانه میسپاریم ما به مهمانه و رسانه های داخلی و خارجی که آمدن چای هم آمده است اگر کسی علاقه اشتا داشته باشن سلام علیکم قدر ملیدون که ورزولان دم اخلو لدمی ورستدی ولو سبجولان داری خبر نور پرسی هم دینی موراز دوام